تيلي سكلا زخلا تيلي سكلا بيبي يا بيبي شاب انا وقت ده كان ما سكول ده بس باي او كان راسه تيم شو تيم شتا ما غلا من سر نشتا او كان بيبي زرانا اي هاي تو تقول لي لك صبروك كرا تلك تيم باس استعمال لوالي درك لندارو لا بيبي انا كومز نكو بيبي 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 اسكار دي كنا تي نيمي سكول دي كنا او ده خير ريان لو بكي خمن دي وي ما سرا غرزي با ما بيبي سر غدار انا فوكلا ريان بيبي ده سر سر دي تور كان انا وقت دي ده خير بیبی پیسی تو گوره بچی لک سوارو که باز دستر که تورم پیسی بیادر کوم ها بزا اوره گو مدا والے بچی سامان دی راغش دی ولی بیبی شا پیسی زرا کنا وقت دی او کنا سٹیم تو مدا والے دی کی بل سپے کریو کلاس پتا والی او دالست والا یہ بچی اوس بنیا وقت تا شوی خپل پاک پاک سکول نو تا دی ها بیبی ولی دو گورا خا ما تو گورا سرگین تور کڑے او دو گورا چانی نو خپل چوڑ دی یا یا بچی گورا اس رقم اسکول تے ستا سو دے کنا نو دے کی مثال دی ہا او نو او نو استادان نو کی نشتا نا بچی استادان دی کی نشتا او یا نا بی بی انگلش کیو دا میڈم کی تے نا او او میڈم ہم مرتا ہوئی او می سمرتا ہوئی جے بچی بس اللہ مچا فقلا فلا دے ہا شو بخا او کنا چی گاڑی دے سر خدا سے اوے بولے چھ سوتے کنا ما پتہ شاشہ تراجی کوری او کنا پلا پسلا کنا گاڑی جی او کنا بی بی سے ہم سلام علی صاحب پما ہے ہا بچی بسے لاس ننی و گاڑی ہو گنے کی ہا بچی نہ بی بی ان شاء اللہ بے ہو گئی تو سلام کنا ہا ہا ز بچی اللہ مل شا اللہ مل شا بچی کیوں تو دې ګوره بچی سکول ته ځې او ماما سکول ته ځو اره شاته راو کنه شابه اره شاته خیره زاغه شته ته وي الله خير يا لك وزيكا دا سينجا تشد او نو انت تو دي قول دا سكة ظالمة دا سكة وي دا سكة اغا سيد لاك تكا نو قورا انا ندي لاك تالا قولا يدو چل ندر جدا قورا اغا سيد دا غو قورا لاك تي سيدا دا بزا ها بلا غسير ولا ما بلا خوش نانا بزا نانا بزا خوش بلا سكة ما قل يا او دا سو قورا او نو قولا دا وچتكا كان يار دا وچتكا دانتا ها ها دا سي رضا ماما چپارا راکا دا والا چپارا دی چپارا مراکا شابا دا وقت دا والا نا وقت دیتا ماما بس کرین در کوم خا سید دا سید دا السلام علیکم وعلیکم السلام زبس یارو دا راز چیزو رازے مرگو رازے بخیر ماشاءاللہ نیو سکول دی اوے نیو کلاس اندی کنا جواری بنا کھے پر ہاں تو تی کو جاما اور دی دی کنا کوئی نہ میں مس راضی ہوئی دی ارتیا توال کیا اللہ کا نام لے لو
والو نه خو نه یم خبر و خو ما اورېدلی دي که نه وایي سم ښکلې مېز ته ولې ده خو تا به سم وایي ولې به ما وایي ولې به څه کې ما څه چل کړی دی ته چروانې کې نارې اوس نه کوم ها اوس د خیر اول ته خبره دا ده که نه چې نن د خوشحالۍ ورځ ده او موږ دلته جګړې کوو خوشحالي پکار ده وعلیکم السلام څنګه تکران چې دی فکر خیر یاره ما خو دا کاکا نه تپوس هم ونه کړو چې زما کوم کلاس ستاسو نه آرډر شوی که ستاسو کلاس ښه جی راځې میډم دا کلاس ستاسو دا یو کلاس دی ٹھیک شو مهرباني ګوره وړو ستاسو نن لوبیا ورځ او دونه غوبل هم راغښتې دي داسې مه کوئ که زه غواړې پلواري ډېره خفه کېږم ها دا زما خوښه ده چې دی کې کم یو زه منیټر کوم تاسو ټولو کې کم یو مشر دی یاره چې تاسو درې واړه کې اوس مشر څوک دی تاسو راپاتې دی خو ما درې واړه اول خو ته راته دا وګورې که نه چې ستا را پینډر ولې غاړه کې اچو دا بدلې ټوپۍ ولې راولې مېدمو داسې کار دی که نه چې زما سمه چیه پوه دې کې ځان سره چیه راوړم او ټوپۍ مې څه کار کړی ده که نه مېدمو چې زما په بله ټوپۍ کې ساه بندي ها سا دې بندي نورې وسپلې خوښ شوم او ته راته زه وګورې که نه چې ته اسکول ته راغلې دروسه کولتا را بې کړې دېستې او را ټوپۍ ځارې کړې وندامې د لیکو مګریزانو سره په ښه ډول نورایې ته راشنا او دا کې کوم څه دی یوزیا ها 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 او دا وایې دا کنا سپټ دی ولې اچولې تا په هغه نه دا چې کله چټي او غار دې کې خشا کوم هوتا او دا خشا به بي لوي کنا ها تاسو راته وایې دا خبره او کې کنا چې چوکار مزه مزه سپور کې نه یو کارو یاره دې ما وړو تاس بوایا کنا چې موږ مشران یو نو ما ته کوم کې دا یو مشر ها ها په سم مشر ما نه کله مې سو دا ځکه نه کنا چې زړیر مشر ما زه دا پلو سو کار یم
Hehehehe
هغه مړه نه چا خوړلی دي او په دې ژبه نه مګي اړې مو شنې دي دا نو جامې خیال کا وکړه خپل ورته انډسته وادا خراب روڈ تمہارے والے ڈبرا کا زان سودا پیسی رو خندارا تما لو ولے ڈبرا کو تما د دو آیا تو سو گوری ولے ڈبرا کو پیدا ولے پیدا تما تما لو ولے ڈبرا الو الو ولے پیدا می و یری بو یری الو الو تاسو خو پجا گلا کوي دا دا ور تما کوي پیدا پیدا تما لو ولے ڈبرا او نو دو دو تما خبر تا کو چی میم زو بیر ازان سره پیسی رو کنا وی کوستوری د اسمان دا کوم کې خوچ پیچې سره نه ویتش بوته لې دا به ما به لازم تات کړې ولې دا نه دا څه څه کوي ها په بل باندې پدې ما الو او څه لا شو نه تاسو کې تاسو مې سره شې ها ولې مې ځای ګل دا ګورلا ګل دا ګل دا کا پاسه پاسه مې سو هغه ګل شو کو نه کو دا څه څه کوي تاسو بوس کمره کې تازه اله دن نشه بس ریسس ختم شو اله چپ سراکا ریسس ختم مګو مې سو کاغذونه ورکوم نو راځم خا خیر کوه ښه کنه الکه خپانه شه مړه ما وی ګدا زما غ مرګره دې مړه ورشه لګي وبرا والا ایو دې ما میسو یو خبر وکم او که زه خبره میسو دا ذکر دې کنه هغه بولو ایو دې تاسو ما سره وګدو او که انتو ایو هغه تا بوتل شان دې او به او تختی ها او تختی دوی سره ورځ سبا ګورم دا چوکا په ماتوم ها سبا ما ته یاد کړ اے میسو دا څو ټیم ته بس چټی را لاله بچي چټی ته نیمه ګټه را بس یو ګټی شانت کار کو بس بیا چټی در کوم سیدا ما نه ټر را پاسا چاکی را پر شابا میس چاکی را وای آو ما ته په دې باندې چرګ جوړا کا چرګ چرګ آ چرګ میسو دا ور دا پیډل نو شو دی دینا ها دا شاو جی په کې چرګ جوړا کا چرګ میسو ګور وته چرګ تا ها او شیت او شیت ای اوري ما یم باندې ته دا هو چرګ نه دا هو انډه دا سبا چې د خیر راځو د دې انډې نه بچل غرو ہاں